بسم الله الرحمن الرحيم واقيموا الصلاة او کوي مزلرا واتوا الزكاة ور کوي زکات وما تقدموا او غجمخ کواله کوي تاسو لانفسکم نپارد زانو نخپلو من خير دسنه کائنات تجدون بیا بممیدی لرا عند الله بنزد الله ان الله یقینا الله بما فاغسبانی تعملون چکوی تاسو بصیر لدن کده وقالوا وایدی لن يدخل الجنة چرب داخل نشی جنتا الا من كان يهودا مگر آغسوک چوی یهودی او نصارا یا عیسائی تلک امانیهم دادی امیدون ددئی قل ورتو یا هاتو برانکم راوڑی دلیل ستاسو ان کنتم صادقین کچرت ای تاسو رشتنی بلا بلکی یا بلا ند دا سکار سنگ چه دا مخلوق گمان دے من اسلما چاچ تابع کا وجهو ځان خپل لله الله تا وهو محسن او دیو موحد فلو اجر دل اجر ده عند ربه بنزد رب ده ولا خوف عليهم نبيرا پدی باندې ولا هم يحزنون او نبي دي غم جنا